شیخ سادی دی یو نواب میلمه شوی و نواب ولا روټای وکړه ډېره لویه روټه نوابانو روټای خو خدای دې در باندې وخوری ډېره اعلی چې روټای وخوړه نواب صاحب ورته وایي چې شیخ سادی څه مزه یې وه نو دی ورته وایي چې های نان شیراز زما د کلي روټای چې ده که نه دا هغې ډېر لوی سبا نواب ورته بیا روټای وکړه چې بیا یې وخوړه ویل صاحب نن یې څه خوندو نو دی بیا وایي های نان شیراز نواب وایي چې دا دی په شیراز کې څه خوري نو په درېیمه ورځ چې په نواب کې څومره زور نو آیا تمام کړو چې ښه روټای وخوړی شو وایي صاحب نن خو بیې څه خوندو دی بیا وایي های نان شیراز نواب دی غرکشه چې دا دی په شیراز کې څه خوري زما بنیاد و تو چرت مرزان و چرگان و ایلے و سے و دا ٹول میرا ٹول کو دے وی ہائی نانی زچ زکل شیراز ترالم دا تکور و کلے بگورم چی دا دیل تا سخوی س زمانہ پس نواب راغ شیراز تا تا پوسے اوکو چی دلتا دا شیخ سادی کم بنگلا دا خلقور تل سیب دا گو بنگلی مگلی نشتا آگا پٹی کی و جنگرا گندی دا دی کی اسی جنگرا کی ورغه دروازه کې ودرېده د وښو جونګړه ده دروازه کې آواز وکړو چې سادیا شیرازیا نامت بسا ورته وی نواب صاحب تا څه ووی پلار مې کور کې نشته هغه الفاظ بیا ووایه چې زه یې جواب درکړم هغه وړه لورې ورته ورته وی ما ووی چې سادیا شیرازیا نامت بسا نامه بسته چې سړی اورېدی کور یې د لیدو نه دی ماشومه ورته څه وایي وایي پلار مې نشته خو د دې خبرې جواب واوره نواب صاحب قافله رفتن د ما هم رویم قافله رفتن ما هم رویم از برای چند روزی خانه بس ورته و نواب صاحبا دنیا ټول لاړه او مونږ هم ورپسې روان یو د یو څو ورځو اوسېدو دپاره دغه جونګړه بس ده نواب په جړا شو ورته وایي بچیا ته لږ بیا ووایا ورته وی قافله رفتل د ما هم رویم از برای چند روزی خانه بس نواب صاحب دنیا ټول لاړه او مونږ هم ورپسې روان یو د یو څو ورځو اوسېدو دپاره دغه جونګړه بس ده نواب ورته وایي ما ته د یو لوی را یاد را تازه کړه ابراهیم ابن ادهم ډېر لوی بادشاه وو نیمه شپه دا په پالنګ کې په خپل محل کې پروت دی یو سړی پاس ګرځي په کوټه ابراهیم ابن ادهم آواز کې سوکې وایي صاحب غویانو والا یې ما غوایا رانه ورک ورته د خدای بنده تا د بادشاه محل دی دلته سړی نشي راننوتی غوایا کوم ځای راغو بیا غوایا پاس په کوټه کې ورته یې ښه دا د بادشاه محل ته سړی نشي راتلی وایي نه وایي غویان هم نشي راتلی وایي نه نو وایي که دې محل ته غوایا نشي راتلی او سړی نشي راتلی
کنه جی دمرا لویا پابندی ده او ما تاوی چه دل تا غویان لطه نو تم پروت پا پالنگ که آواز که چه دا خدای لطم نو خدای پا پالنگونو که چاہتا نمیلی بادشاہ وی خواه تولش پیوی خاتیره سهر دربار تر آغه ناسته پریشان ده دماغ اموغا سره چه دش پی دا غویانو والا پا شکل کرا غلی و سهر دا اوخانو والا پا شکل کرا اوتر اوتر گرد سنتری تی تپوس کئی چه سگوری وی جی اوخ را نورک تی خدای بنده تا بادشاہ ناسته وزیران دی دربار لگه دلی ده دلتا اوخان لگه اوزا ابراهیم ابن ادم دنن وارد ویل علی دنن ایراولی وی نیو دنن ایفیش وی سلطه کاکا وی سیب اوخرا نورد وی کاکا تا سسره خو نده چی اوخان پکی رایس وی جی ما پی غوار سارس کولیش دا پا کلاو غو گنا آورید از ماخ دا لکان لکانی آورید از دا غصرونم چی پریخی دی لیڈی ڈیانی شرمیدل ملک شو زمون پرتوگیستل ملک شو زمون خزی و سڑی ٹول پا شرمون و شرم سڑی چی سار را پاسی وی خدای دا سب بات دیرا سر کڑی دی چی خزا وی دیر بخوا سڑی چی پا میک اپ شورو ہو کی خزا غریب ایم لس میلم تلی چه ده دم میک آب نخلی ده ملک تبا ده ده ملک ده حلاکت و ده تبایه پا پلیت فارم ولار پاکستان تول مرد پیرنگیانو جوکر ملک پاتی شه جوکر تاسو خپل تحذیب نیشتا ده انگریزانو سرونه بگوره اینو آغا سی سر بجوڑه ہوئی دا انگریزانو جامعه با گوره اینو اغسی جامعه با گونده دا غی گونده پتلون با گونده دا غی گونده بودشک با گونده خدای پا قهر اختا قوم ستاسو خپل تحذیب نیشتا ستاسو لباس نیشتا دا سر ویختا پا تاسو که فیشن نیشتا پیغمبر دری قسم سر پریخه ده وفراو لماو جمع دری قسم غوگونو تر نیمه دا غوگونو تر پیسکو او تر اوگو اوگو زلف و الدوحا واللیل ازا سجا و الدوحا قسم دی زمان اے محمد استعب دی خیست مخبان لی واللیل اذا سجا اوستا پا دی تور زلفو چپو گوی خوری که او تورش پا جوڑ کی یو کلی که دا ویلیو چیز بیا لارم دا کلی امام ویلیو دا چکتا تفسیرونو کی نیشتا تفسیرونو کی دا نیشتا اس ملیانو نمور خوبو یاوڑا چی گوڑی دا اردو تفسیر بولتا دا مولا پا لاس کی چھے دا اردو تفسیر ہو گو رہی دے سٹھ نہیں سے اور میگ ولتا ہوئے مولا دا اردو تفسیر سرسکار کپا عربی نہ پوئے گے تاڑو مولا نے خرو ورطوالی چھے پٹو تا پی سرے چلا تاسو پوئی شوئی پا خبر باندے چھے مولای دا غب پا ڈیکس باندے با دا عربی تفسیر پرو اردو تفسیر بتوالی گو رہی والضحى والليل إذا سجى دا ترجمة چه ما وکره دا چا کره دا علام آلوسی کره دا روح المعنی که اگو رای دا دی صورت پا زمن والضحى ومن اللات ملفسر بوجه النبی واللیل اذا سجا اے بشار النبی صلی اللہ علیہ وسلم زبازی زان
ابراهيم ابن ادم توي زما في غوانم سعرس كوليشن ويتوايا ويدي دربار كتانا مخ كتسوكو ويزما فلار ويغنى مخ كتسوكو ويزما نيكو ويوسوك ده ويزاي ويتانا بعد فتنه لگي كزما زوي وخوب كيني بلچا تبلا وينسره ستوي دسره تعريفو کا سره وي دي تچ زاره مسافر تلار شي او نوي ولا راش نيكه دي لارو پلار دي راغه پلار دي لارو تراغ لي تبم تنن سبا كلار شي بل بو ولا راش دا سره دي دا دربار نه دي دا سره دي او بادشاہ بن کئی دربار ولی صاحب بند کی بس پڑھ میں تیار دربار بند شو چھ بادشاہ کور تلاڑو سگوری چھ ددب پالنگ کی ددب وین زفرتا دا نو کرت خیال کئی چھ زب بادشاہ او وین دے سنگ دا جرات اکڑو چھ دا بادشاہ پا پالنگ کی سملاست نو لخت رواغستا و یو چو لخت اوال اوین دا چرا پاسی دا دیر او خندل بیو جرل بادشاہ دا لاس میں اونی وا چی او خود جرل زکا چی ما او احلی نو داو دی خندل والی بادشاہ تا خپل کارو کو ما خپل کارو کو سا خپل کار کوا زا ویده حل بوه ورته بس تا او حلمو ماو خندل زماخ پلا فخوا زا لار لندوا فخواب غلامانم بادشاہ سرا آکر که خبر کولش نن مونگا مونگا پا دی اخبارونو که بتا سو گوره چرتا دا وزیر پا دورت تلی کرن او چال سور کئی نو دا گیری والا ورطا ولاری نو آغت آغتا گوری نو آغا ورطا سر اخلا چنگنی ولی دا آلکا خلا را ٹولا که خلا دا مرک پا نارا بند شا غلا در تا کتلی ندی کدر تا او کتا نو خلا چنگا کم سمه سمه وی چالا ورشن چه و جالما چالا ورشن چه و جالم تینا دین اسلام وغارما چالا چاته وی ویر زادا بادشاہ تو ویزا کار کوا وی نا بچیا حل باوی ورطلو بادشاہ دا دیر زمانی نمیدار مانو پزڑکے چی دا پالنگ دا ڈبل بیڈ چی بادشاہ پکے سر نگون پروت وی او دا بیغمائی خوبون پکے گئی چی دا دی مزہ بچنگ گئی دا دیری مدیل نمیدار مانو ننیاغار مانو وطو مزم دا پالنگ واغس تازرم خوشحال شو زکر بی او خندل ویل نو داو دی جرل ولی ویل آباد شا او می جرل زکر چی پدی پالنگ کے ما لس ملت تیر کر پدی پالنگ کے ما لس ملت تیر کر مالا خود دمرا سزا ملاوشو اے خدا چه سوکش پاو رس پکی پراتی چا غوی لب دمرا سزا ور کوی اللہ وین زدہ بادشاہ لے اگا خبر آوکا چه پزڑکی ور تا درد او بے کئی چلتا او بے کئی تسبیح خواستان شیر دے گیر اپر خلم آسان کار دے تندے پس سب سرا مگل مگل چھ تور داخ پی جوڑ شی دام آسان کار دے گران کار سدے
ګران کار تسپې په لاس کې په جومات کې کېناستل خو خوند کوي تسپې په لاس کې په جومات کې کېناستل خو خوند کوي لیکن تورا په لاس کې په میدان کې ودرېدل ډېر خوند کوي دا ډېر ګران حق ویل او بیا هغه چا ته حق ویل چې دا ځای دې وهي د دې ځای د وهنو یری پکې هغه ته حق ویل دا ډېر ګران پیر جوړېدل خو ډېر آسان کار دی خو یو کوټڼۍ کې کېنا او خلق به وایي چې دا پیر صاحب بېګا د شپې اندام اندام پروت او صاحب د دې کوټې نه پیریان هم ولتله او راتله نو دا بیا دومره جاهل قوم هغه بې لکۍ دي چې دا به نه ګوري نه غوږ او نه سپېږمې خو روان دی تاسو پوه شوئ